بسم الله الرحمن الرحیم وبه نستعین د قدر وړ خورو ور افغانانو په سلامونه مو هرکلی کوم الله تعالی دې وکړي چې تاسو ډېر روغه جوړ اوسئ. عزیزانو دا چې سږ کال د چیورنګ سکالرشپونه یو ځل بیا هم اعلان شو، خو تفاوت یې یو څه شته او هغه دا چې خپله د افغانستان څخه درخواست کوونکي نشي کولی چې درخواست ورکړي او د دوی پالیسي رامخته کړې ده په دې خاطر چې د افغانستان کوم تحول چې راغلی په دې خاطر. نو بعض دوستانو پوښتنې کړې وي او زه به په دغه ویډیو کې لنډ دوستان پرې ښه پوه شي، خو بیا هم زه دا اړینه بولم که چېرته تاسو په انګریزي پوره تسلط ونه لرئ نو مشکله ده چې په دغه سکالرشپ ته تاسې لار پیدا کړئ، ځکه چې د دغې سکالرشپ یو د ریکوایرمنټ څخه دا ژبه هم ده چې تاسو په انګریزي ژبه باید پوره تسلط ولرئ او په دې ژبه بیا تاسې خپلې زده کړې دلته پر مخ وړئ. نو د چیورنګ سکالرشپونه چې دي دا لکه څنګه چې امریکا او بعض نور هیوادونه د فل برایټ او بعض نور پروسې پر مخ وړي، دا هم دغسې یو سکالرشپ دی او د دې سکالرشپ ښه والی یا برتري او یا هم مشهورتیا یې په دې کې ده چې په دې سکالرشپ کې بیا نو پوره ټیوشن فیس دوی ورکوي، کوم مصارف چې تاسې هلته په یوکې کې کوئ تقریبا هغه ورکوي، ستاسې د تګ و راتګ کوم خرچ مصارف چې دي هغه هم چیورنګ ورکوي او داسې نور خوبیانې هم لري. خو د دې لپاره یو ځل بیا هم تاکید کوم چې چیورنګ اوس مهال هغه هیوادوال چې زموږ او ستاسې په افغانستان کې میشت دي نو هغوی نشي کولی چې درخواست ورته وکړي. یوازې هغه هیوادونه چیرته چې د چیورنګ پروګرامونه شتون ولري هغوی هغه افغانان چې هلته میشت دي هغوی کولی شي چې دغې سکالرشپ یا دغه پروسې ته درخواست ولیږي. درخواست یې زه به په لنډه رڼا واچوم چې تقریبا د لومړي نومبر باندې فکر کوم دغه درخواستونه بندیږي. په دغه میاشت کې تاسو کولی شئ چې خپل درخواستونه منظم او مرتب کړئ. لینک به دلته یو ځل بیا هم زه تاسو سره په کمنټ کې شریک کړم، وګورئ کوم ریکوایرمنټ ډاکومنټس چې دي که چېرته تاسې د هغې پوره کولی شئ نو تاسې کولی شئ چې دې ته درخواست وکړئ او بیا کله چې تاسو درخواست وکړ نو د هغې نه وروسته بیا تاسې کولی شئ چې منتظر شئ او بیا به دغه لړۍ د انټرویو یا مصاحبو ته چې کېږي، بیا چې کله مصاحبې وشي نو دوی بیا ستاسو هغه اسنادونه مصاحبې ټول سره ارزیابي کوي او په آخر کې به بیا دوی غالبا اپریل نه تر جونه پورې تاسو ته ځواب درکوي د ایمیل د لارې چې تاسې کوم پوهنتون یا کوم پوهنځي ته کامیاب شوي یاستئ یا که نه یاستئ نو بیا به معمول سره په سپټمبر کې دغه اروپایي هیوادونو کې په ځانګړې توګه برطانیه کې نو په سپټمبر کې دغه تعلیمي کالونه پیل کېږي. په سپټمبر کې به تاسې د سپټمبر څخه به تاسې مخکې دلته برطانیې ته راوړي او خپلو زده کړو ته به دوام ورکوي. زه بیا هم هغه موارد چې پخوا په دې مختلفو دوستان لکه فکر کوم شیخ ابراهیم صاحب د دې مشري هم کوله په افغانستان کې، د هغې بعضې کلیپونه دي کوښښ به وکړم چې را پیدا یې کړم او تاسو ته به هلته لنډ شریک کړم تر څو تاسو ترې نه مستفید شئ. هدف مو دا دی چې څنګه وکولو چې خپلو هیوادوالو ته یو څه مثبت ورسوو. دغه یو لنډ معلومات و، الله دې وکړي چې تاسو ته مفید ثابت شوي وي. تاسې نه ډېره مننه چې د دې نه راسره وئ. ښه، د باد او سرلوړي اوسئ. مننه.